السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زما رونو زدمنو دا الله کور جوړیږي او پدې کې دغه بیمه پورې مونږه کار کړی دی او دغه بیمه پورې شوی دی او نور دغه شان پاتې دی او دا کوز دا دیزی کې د غسل خانو ځای دی دا سند دی او دیزی کې ټول ذمہ دار غریب خلک مزدور کار کسان پاتې کیږي او دا منزل الله سره زمونږ ډېر ترتیب خراب و او دې کې د الله کور جوړیږي د چا څه وس رسي مونږ سره لږ لږ مدد وکړي او دا الله دا کور خپل منزل ته ورسي او ستاسو به ډېره مهرباني شکریا ستاسو او مونږ یاره لږه ویډیو ورته وکړو دوی ته مونږ ولېږو چې یاره ستاسو څه وس رسي نو مونږ سره مدد وکړي صحیح ده السلام علیکم.